دغه خبرونه تاسو ته د شفا انارو جوس له خوا وړاندې کیږي. رښتیا د انارو هر جوس شفا نشي کېدلی. د انارو جوس شفا ده او د هر انارو جوس شفا نه کیږي. ورزش د روغ صحت ضامن دی. هغوی چې ورزش سره اړیکې پالي تر ډیره یې جنجالونو څخه فکر هم بدل وي. یو بل هم کیسه دا هم کیږي چې وایي څوک ورزش کوي نو تر ډیره ځوان هم پاتې کیږي. پر همدې موضوع به نن خبرې هم ولرو چې آیا رښتیا هم دا خبره څومره رښتینې ده چې څوک ورزش سره اړیکې پالي یا ورزش ترسره کوي نو ځواني هم لري او تر ډیره هغه د زوړوالي حالت څخه یو څه په امان کې وي. د سپوږمۍ خبرونه پیل شو، هغه خبرونه چې پکې ځانګړي میلمانه له ځان سره لرو، ځانګړي کیسې ورسره کوو. نو نن خبرونه مو هم ځانګړي ده او پکې ځانګړي میلمانه لرو. وړاندې مې چې د ورزش په اړه یادونه وکړه نو په دې خاطر چې نن خبرونه کې به په ورزشي مسایلو بحث لرو، ورزشکاران به راسره خبرونه کې وي. زه احسان صاحب یم او د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو په همکارۍ او ملتیا یو ځای ستاسو درنو خدمت کې حاضر یم. دا د خبرونې لومړۍ برخه ده. نو دا چې نن د خبرونې په دې لومړۍ برخه کې راسره څوک ګډونوال دي، څوک راسره میلمانه دي، د چا د ژوند د بېلابېلو پړاوونو بېلابېلو مرحلو خوږو ترخو جالبه کیسو په اړه خبرې لرو، نو تاسې هم راسره د خبرونې تر پایه لیدونکي اوسئ. د نن خبرونې میلمانه مو دي دوه تنه ورزشکاران چې په دې برخه کې هم سیالۍ ترسره کړي دي او هم د روزنې هغه دنده پر غاړه لري، ټریننګ نورو ورزشکارانو ته ورکوي او همدارنګ د ملي لوبډلې برخه هم دي. نو تاسې انتظار ته نور نه پرېږدم، زموږ د نن خپرونې میلمانه دي او یوه جالبه کیسه دا ده چې دواړه رونه هم دي. نو دا څوک دي؟ ښاغلی امرالدین حفیظي او ورسره ضمیر حفیظي زموږ د نن خپرونې ګډونوال دي. همدلته راسره دي، بلنه ورکو چې تشریف راوړي سیټ ته. راځئ. حفیظي صاحب ډېره مننه ستړي مشې، سپوږمۍ خپرونې ته په خیر راغلی. مننه مخکې ټول نه سلام تاسو ته، د شمشاد تلویزیون لیدونکو ته، تاسو همکارانو ته خدای دې کې څه روغ جوړ خوشحاله اوسئ. کور ودان، ډېره مننه زموږ بلنه منلې. او حفیظي صاحب زه دواړو ته وایم نو خو دومره به مشخص کړم چې ما سره چې لومړی چا خبرې وکړې امرالدین حفیظي او بیا د هغه چپ اړخ ته چې ناست نو د دوی اوس مې نه مشخصوم چې کشر مشر پکې څوک دی، هغه به وروسته ووایم. ضمیر حفیظي تاسو خیر راغلی. سلام تاسو ته، تاسو ګران لیدونکو ته او تاسو ښه همکارانو ته او ښاغلي اشپز ته د زحمت باسي دلته. ضمیر حفیظي یمه د نن شپې د سپوږمۍ میلمه. بله، ډېره مننه. کور ودانې زموږ بلنه مو منلې. دا ورزشکاران خپل ډېر هغه غمونه او فکرونه چې بدلوي نو هغه یوازینی لامل یې ورزش دی، همداسې ده؟ ورزشکاران نه، دا نور دوستان هم سره موږ ورزش کې، دا تاسو هم ورزش کوئ. ورزش خواله دا ده که سلیری ساعته که سړی یو ساعت ورزش وي که دا یو ساعت فکر خپل ځان ته وي، تنها یو ساعت په سلیری ساعتو کې فکر خپل ځان ته وي. ورزش خواله دا ده څه ذهني مشکلات درته ایسه کوي، دا د وینې غوړ لاغه نورو خبرې خو څه کوي. بله خواله بیا دا ده پکې سړی ځوان پاتې کیږي او نوي دوستان په ورزش کې کلب کې سړی پیدا کوي. یعنی ورزش کې سړی کولی شي ښه لاسته راوړنې رشد کې مخته لاړ شي. بله، او دا چې څنګه ځوان پاتې کوي په دې به هم خبرې ولرو، بحث به ولرو. حفیظ صاحب تاسې همدغه لامل و چې خپل غمونه مو یو طرف ته کول ورزش ته راغلی که څنګه؟ نه، زما خو د وړکتوب نه، لکه زما خپله ورور مې استاد امرالدین صاحب ساته خپل په وزن قهرمان و، کله چې مثال دې مسابقې کېدلې دا خلکو تشویق ته راتلل او کله موږ به مثال میدان ته تلو استاذ پذیرایي ته مډال به یې تر اوره کمربند څه د خپل په وزن کې واخیسته. همدا باعث و د دې لاسته راوړنې، دې تشویقونه، دې شهرت ما ته هم شوق راغی چې زه هم ورزش وکړم د خپل ورور غوندې پرمخته. نو مشخص دی کړه وایي چې زما دغه ورور که نه دا در مشر دی، همداسې ده؟ حفیظي صاحب همدا دوه کسان کورنۍ نه ورزش کې هستئ که نه؟ مخکې هم څوک شته، وروسته هم څوک شته؟ واقعت ښه سوال دی. ما یو ورور دغه عمران اوس مسافر د امریکا کې، هغه ده
او بل کامران دا انام فیزی دا ماشاءالله فیزی دا ماشاءالله او نور وړو ورګان می دغه ماشاءالله غم راځي لخره اغم پم دی رښتو کړي پم مختلف پهلوانی کې یا فری فایر کې مقصد یو پهلوانی کو کې دمیر سره یې کې می خو دواړه رښتې سره بل سره کې مثلا پایوان غوندې مثلا کپاره خو پهلوان سي کې خې می کارم کې دی سي نور پهلوانی ډیر کومه کې می کې کوي خو نور رښتبه هم زوس معلومه کما لیدونکو امرالدین حفیظی صاحب چې ډېره په دې ام ام ا برخه کې د ورزش سره سروکار لري د رشته کې ډېره زده کوونکي هم لري ځکه د کلب هغه ترتیب هم فعاله دی او روزنه ورکول کېږي نو دی د ام ام ا برخې سره تړلی دی او تر څنګ یې ضمیر حفیظي صاحب دوه رشتو سره هم ام ام ا سره او هم تر څنګ یې زورخانۍ پهلواني همداسې ده که نو دغه زورخانۍ پهلواني دا کومه پهلواني ده زورخانۍ پهلوانۍ ته دا هم چې دا یو جهاني ورزش ده جهان په سطحه مسابقې ترسره کېږي او دې تر څنګه یو قدیمي ورزش ده د افغانستان خلکو هم دا ده دې پهلوانۍ زورخانۍ ته نومونه پیدا ته یو ثقیل او ډېر یو مشکل ورزش ده او مثال دا په درې بخش تقسیم کېږي ته دوه بخش انفرادي دي یو د پهلوانۍ بخش ده او یو هم دا مثال میل ده په کباډه ده ځینې شیان نور دي هغه پکې ویل کېږي او یو بخش ده ټیمي په څه ترسره کېږي بله نو کوزده پوښتنه وکړمه چې د غېږو سره دې ډېره علاقه وه چې دا پهلوانۍ رشته دې انتخاب کړه که نه دا دې خوښېدل چې څوک راچپه کې څه کیسه وه مالندار دا خو ما می سره هم دې شوق ده ما اول کې میمی کو د دې لپاره ته میمی کې پهلواني دا مهمه ده 15 کسه باید یو ښه پهلوان اوسېږي ته اوسې کوی په میمی کې پیشرفت وکړي د دې لپاره زه راغلم پهلواني ته مې یعنی ما لکه یو فایټر تمرین کوي باید پهلواني هم وکړي بوکس هم وکړي جیم هم وکړي او مثلا دا څو شیان ترکیب کېږي یو ښه فایټر تانه جوړېږي د دې لپاره زه راغلم پهلواني ته کله ما تمرینونه شروع کړو یو څو میاشتې یا یو کال ما تمرین وکړو استادان وي ته پهلواني کې زه هم کوی سم ته پیشرفت وکړم استعداد زما په ځان کې څه استعداد ولیده ما ته ویل پهلواني کې باید مسابقې وکړي کوی سې وطن ته د ساوار مډال راوړي بله نو لاس راوړونو په اړه هم بحث کړو خبرې لرو یوه بله پوښتنه چې هغې نه وروسته بیا زه حشمت ته ورځم حفیظي صاحب دغه ورزش وایي د روغ صحت ضامن ده بله نو دا خو کوم درمل داسې نه دي یا هغه شربت نه دی یا ګولۍ نه دی سړی وکړي او روغتیا په برخه کړي تاسو ته یې څومره ګټه رسولې ده او دا څه ډول درمل دي ورزش وقت ډېری نمنګ دوستان ډېری د خپم نه سي ډېری د ورزش د ګټې نه ډېر نه دي خبر یعنی که ګټې نه خبر سي ولا کنه ډاکټر ته لاړ سي نه بل ته خو مثلا نه په خکه باید درد نه باید سر درد نه به تشویش ولري نور ورزش خواله ادا د سړی یعنی خو باید راي خ تکړه کوي یعنی او ضعیف مسلمان قوي مسلمان خدا بل ورزش کې خواله ادا د یاد فراموشي او د نور ډېر خواله ډېر لري او د ورزش بل خواله ادا د شهرت دی رسې یعنی خپل ارمانونه خپل امیدونه سره څو خو ورزش کې خت زحمت وباسي خپل ټارګټ د جهان په شته ساته باندې شهرت باسي بله د حفیظي مسله تاسو یاد کړل چې حفیظه خ ساتل کیږي او ذهن آماده وي او کله کله به ځینې خلک ګیله کوي د ځینې ورزشونو د دې داسې چې دا غیله وږي غاصب په نورمال حالت کې نه پاتې کیږي پر دې بمباس لورو خبرې به ولرو خو اوس به ورشو د حشمت پر لورې داسې نه چې خبرې کوو بیا خبر نه یو چې څه راته پخې نه پخې آمادګي خو دا چې هغه کبیر ورسره ښکاریږي کړي ته لګیا دی نو یو ځل به احوال واخلو یو بله مسله ستونزه چې ده ورزشکارانو د رژیم مسله هر خواړه ورته بد مې نو دا چې داسې خواړه شته دی چې د ورزشکارانو لپاره برابر دي که نه حشمت ته به ورشو صحیح ده خوښه مو ده حشمت سړی مه شئ سلام جوړ تازه خیر راغلی خیرات مننه خیر مننه خیر السلام علیکم علیکم سلام جوړ تازه خیرات سات مخه ده خیرات تاسو هم خیر سلام تاسو شکر چای میخوره اوړه شفا جوس هم شته ده تاسو هر یو نه چې استفاده کوئ چای خو استفاده وکړه وخت ښه چای دم کړه ده دا لکه چې چای شوقی ده ډیره مخه خیر ده دا شفا جوس شته دم ورزشکاران لپاره دا ډیر ښه ده دم ته وفي جان کوي احمد کلب دې شروع کړ او دویم ورځ دې برته به کلب پریخه ولی ولی ورزش چې دا خدا خو ډیر ګټه لري کنه دا کله چې فایل سو خبرونه تام شروع کړ چې دومره ګټه لري او داسې دا خو بیا تاوان نه بیا زه درته وایم یو تاوان یې دا ده ورزشکار چې زر جنګ کوي دا چې
دومره اخترونه در گلی که وحره دا وی دومره او خبره چه وشی چه ورزشکار سره دومره او خبره وکی وای زخ ورزشکارم تیر ساده ساده سره برادا چه جنگ وکوم دوام خبره دادا چه مغزه صحیح کار نکی اغا صده پاره چه خوراک صحیح نلاری ورزش که ویتامین من زازی باید هغه ویتامین بیرته وجود دی جذب کی چې ورته یو دوا وای در سره جنگ کی خدا مسله بم باس کوي او دوه اشمت خو داوا وکړه ډیر کټ داوا والا اشمت خبره په جای ده وخت دین منګه دوستان سنو ما ټول ورزشکاران دین ورزشکاران ست ساغه صحیح تربیسی ویني دي جنگ کی دا هغه ملامتی ده وخت ورزشکاری بله سو وقت غسل ورزش کاری هغه جنگ نه کوي او را خبره په خوراک باندې دام در سره منه متر یو جای پورې مثلا خوراک خوړه صحیح خو ځوانان کولای سي د خپل انرژي نه مثال دمره یعنی ضرورت خوراک د خپل انرژي کافی د ځوانان لپاره یاله څوک نه د نور سنونه چې دغه ته نه کوي د خپل ځوانان یعنی انرژي کولای سي هغه یو ټایم تمرین کوم مشکل ورته نه پیدا کیږي او صدا به څنګه خوراک د خو به بيخي وي غوړی لا غوړی دا به ډیر خلک نو خا ابي زه سپتاسته وای پهلوانه کې کله غوسه شوی دا تمرین خدای او عادي خبره ده ته مثال کله تمرین کینو یا حرکت ول کیږي از اوبلیږي دا خو تمرین په حالت کې دا غوسه کیږي یا خو فرق نه کیږي هغه د مثال د جنگ جای د تمرین خراب پهلوانه کې یو کیسه خده چې گزارونه پکې نشته وای کنه غیګ دی یوازې خو غیګ دا بیا غیګ کې ډیر خطرناک گزارونه لري کله چې تاملا مو تسهیلات نو دغه څه چې ته چزړه کو اراده به مرتغټی لرو که څنګه سید ښا اشمت څه پخای ښا خار اختیانن خو مایی پخوم هغه د مایی په دیتا وای فش پای نو مې بار کم مایی لکه دا بل مایی بخانه کې دا خو دا خو د سپوږمۍ مایی ده کنه نا زره رنگ نه ماشي مې پخې کله پیدا کړې دا چنه مې پیدا کړې ده ښه او دې ته وای فش پای په داری کې ورته وای چې د مې پای مې پای مې پای مې او په پښتو کې بیا خاصم دی وای له پای ته مو پخې وای دا کده سره خزنن به د مې پخې مو ګورو چې سره ولې کریختې پخې دي که بل سری نه رښتیا نه فش پای دا و نو د سې لیدون کې به انتظار وساتو چې دا څه دي څه نه دي جالب خبر دی والا او کله شي کلم نه خوړلی نو فکر نه کوم دا پښت پای دا وای دا اشمت را سره نن بل لوبونه کې د مای غو خدا نو نو می دا فش پای او ورزشکاران خو دوی دی خو سره چې تور سره کوم ورزشی لوبه په تاسو باندې د دوه چینه سره هم د انګلیش د هم د انګلیش هم په فارسی دی او دا مکس نوم دی کنه بله صحیح نو ډیره مننه نورو غبر ختم رازو پښتنو لړۍ تم رازو بلا بلو برخو کې پښتنې لرو اشمت بخپل تیاری کې موږ بخپل پښتنې کو خو خوخه مو دې برخه کې به ویلند د می ته لړۍ خوخه مو ده ان شاء الله لیدون کو را سره اوسې د خبرونه په دې برخه کې ورزو ویلند د می ته به تر اگر تر سره اوسې دونکو بیا مرکله استډیو مشه تاسو د سپوږمۍ خبرونه ګورئ نو خبرونه کې راسره دوه تنه ورزشکاران ملمانه دي چې د ژوند بیلابیلو مرحلو فعالیتونو لسره وړونو ستونزونه غوونو د ټولو ورسره باسه او خبرې لرو تاسو هم راسره تر پایه لیدونکو اوسئ حبیزي صاحب د ژوند څومره برخه مو په ورزش کې تیر کړل ډیر به عمر په ورزش تیر کړو مثلا شل کاله نماز ورزش تو سما مثلا اول تکواندو می شروع کړه نګرهار کې بیا هم د سه کیک بوکس راغلم بیا هغه وخت مې لو بټیر خال خال دغه سه و خارج کې صحیح بیا دلته کلپونه ډیر لګو بیا ته مې مې لو ب شروع کړه دلته نور فیلان پنځل اسکال ما د کلب داری کیږي سو وخت د افغانستان ورزش ته ډیر صادقانه خدمت کړه په دومر او سم څه موږ ته شیز ده دي هغه نور خارجان او فټران سم افغانان خارج کړي غوي سرامکاري کومه او کادرته مده جهان په سطح فټران ما تربیه کړی ځلکه سمې درته ام له کیمران
عبدالسمیر فیضی او زمیر دلته زمیرم له خیره کیدای سی لارسی بله دا خو د خپل باغ ګول دی او دام ماشاءالله خو فایټر دا مخامخ صفات نکوم اساس په دوه رشتو کې دا خواله دا دا ورزش لپاره ډیر زحمت ځان کله اوسم فعلاً د ام ام سر ترینر د ټیم ملي ما بله په افغانستان کې د ملي لوبډلې ترینر او بله سر ترینر خو دینه خو موس خبر کړلو لیدونکو لدی رازم تاسو هم خبر شوي نو ملي ټیم کې چې څوک دی چې ورسره ده تکواندو کیک بوکسینګ به دا غریشته به ورسته مو هم دا ام ام ار ټینګ کړه فعلا نو ام ام کې تاسو هم دا نو اخیری رشته هم دا سو بل خپل کې څومره سیالي تر سره کړې دي کوم لوبې هم کړې دي او وخت سوال لو کما کیک بوکس و مخې د ام ام نه ما کیک بوکس کا کیک بوکس بیا مسابقه وکړې ته خپل په وزن کې 2 کیلو کې د کابل په ساته د افغانستان بیا اول سم بیا د ملي ټیم مسابقه سره په ساته اول سم ولایتو په ساته بیا دغه نه کیک بوکس مسابقه یو څه سفرونه سول څه مشکلات راغله موږ سفر کې لاندو نور خلک لاړل او هغه وخت واسطه والا خلک ول بیا هغه مرشتم تغیر رشته ور کړل فری فایر سره فری فایر سره په دې شاو خلک او څه درشته کې مثال خواله ماته خوند دارا کس د ځکه جنگ په کې وغه ما هر شی په کې آزاد بله بیا خوشبختانه دلته راغلم بیا 2012 کال کې ټیم ملي کې اول سم د افغانستان په سطح بیا دغه نه موږ مسابقه وکړه که پاکستان افغانستان چیلنج کپ د دوړ مملکتو ترمنځ تا هغه مرکزی مسابقه نه ما و کمربن ماته نه راوړه بیا غنه بعد هندستان ته لاړو هندستان کې سیاله وی سال تم خوشبختانه مډال می راوړه بیا دغه نه بعد ایران ته لاړو ته مسابقه نور مسابقین موږ ترکیه او دغه ته متاسفانه یو څه مشکلات ول اقتصادي مشکلات ول هغه وخت کې د فکری د سیمه خاص روشنه وکړه د 2013 15 کې د اخر کې می ډیر مثلا پر مختګ وکړه مثلا مسابقه سې تلویزیونونه دلته مثلا مسابقه برگزار کړي خخ سازمانونه جوړ سول بیا مالک په خزوب لا سم دغه په مفصل می بیا موږ نه می می د سابقونو سټاف سو سټاف می کبه په کلبداري او په پټرانو باندې زحمتونه او په دو بوخت ما بله نو لا بریا وي درته خوړو اوس پر شو زمير حفيزي ته چې دوی د پهلوانۍ د زورخانۍ پهلوانۍ د ملي لوبډلې غړي یاستئ څو رشتو کې تاسې پاتې شوي او بیا دغه ملي لوبډلې ته سفر څه ډول و کله ته د ملي ټیم ته راځې معلوم دره د اول به د کابل په ساته مثال د اول د منطقې په ساته باندې کېږي لکه یو زون په د سات زون نه وځې بیا راځې د کابل په ساته کابل په ساته مثال د خپل وزن کې قهرمان کېږي بیا ترازی مثال منتخب د ټیم ملي ته ټیم ملي ته منتخب سوې یعنی بعد هغې نه بیا ته کوی سې ملي ټیم ته لاره پیدا کړي یعنی ملي ټیم ته لاره پیدا کول ډېر او سخته او مشکله کار ده او ما اوس څه کوی ته دوه درې ځلې د مثال اول مقام د خپل په وزن کې به تقریبا 1 کاله کېږي د خپل په وزن کې د افغانستان په سطح قهرمان یم هم د پهلواني په باندې هم پهلواني کې او هم دې تر څنګه په ملي سنګین کې د آسیا د افغانستان د افغانستان په سطح اول او د آسیا او د جهان په سطح څلورم مقام لرم په ملي سنګین کې خخخخه ماشاءالله نو څومره سیالۍ مو به د پهلواني برخه کې ترسره کړې دي د پهلواني پهلوانی مسابقه می ډیره کړی دی یعنی د کلاپو تر منځ زنو البته بهرنۍ لوبې چې کوم بهرنۍ مسابقه دوه درې ځلې مسابقو ته تللی است بهرنۍ مسابقه د پهلوانی زینه د سوارت نه لوبه بله صحیح ډیر مننه حفیظ صاحب یو بل موضوع د ورزشکاران ډیر کله ذکر د ورزش مقابل کې قربانی کوي یا یو ډول بهانه یادوي چې ذکر د ورزش مقابل کې قرباني شو ورزش برخه سره مو ذکر څومره پالې لیدي ذکر مغلا ما متاف فنه تر دوله سم ویله نور مان پاتې سره څه کاروبار ورنو او په تمرین هم بوخسو وخت یو شاده کو سړی و ذکر کولای سي خو بعد وخت د ډيري ورزشکاران سره مونږ جديد اکثریت وینم اکثریت ډیر غریب دي غریب دي مثلا نسی کولای سي ذکر وکړي هم د ورزش یو مثلا فیسیم کم ده یا مثلا دری یا تر پینسا
کولای سي د ورزش انتخاب کې مثلا ډیر تاسو ته خخ فټران د خیمه هم د خار کې وقته ډېر سړي درد کې د سپورشي او کار غريبي کې خخ فټران هم دي نور هم اقتصادي مشکل په درس کې ډیر ده یعنی کده تا ته ما کسړای یو کورس وای یا پانتون وای دغه فیس ډیر جګ ده او کده سي مکتب او بیا کړه مکتب وای مکتب نه بعد پانتون خو نسی کولای سي امتحان ورکې کابل پانتون کې د مشکلات هغه سره کار غريبي هم کوي او د ورزش ما خام ته میا سات ټایم ورته خده او کده درس وای دا خو به بيخي کې بله او زمیر حفیظی تاسو دولسه مپورې ذکر ورسول کنه لاغه مخ کې تاسو ودرول بیا فکر مکو چې ورزش تک ادامه ورکوي د پهلوانې ملي لوبلې ته ورسېږي ما د ورزش تر څنګه ما د خپل درس هم ویلې مکتب نه فارغ سم دي تر څنګه د اقتصاد په اقتصاد باش کې د شخصي پوینټونو کې مې درس هم ویلې ده او دې تر څنګه د خارجي ژبې زده کړه هم کړې ده د خارجي په ژبې باندې مسالات مې کوي سم د مثال یعنی د خپل درسونه مې د ورزش تر څنګه مثال دا بانه کړنه ورزش کوم او زه درس نه وایم مثال د ورزش او درس دا دواړه ډېر تړلې دي نو دوه تړلې او کله دا ډېر ښه او ملي لوبډلې ته رسیدو کې سمو ونه کړ چې په دې اړه مو څه خیالونه فکرونه لرل چې ملي لوبډلې ته به ورسیږي کنه دا خو د ورزشکار کله ته ورزش شروع کوي مثال د خپل وزن قهرمانی او د ملي ټیم مثال د ملي ټیم ته رسیدو دا د ورزشکارانو او امید د مثال زحمت هم دي د باسي اما ام دې دا ما ټارګټ و یعنی دا م اخرینې ټارګټ نه د ملي ټیم ما اخرین ټارګټ مدا د جهان په ساته او د آسیا په ساته اوسم کوي مثال د سراون تر لاسه کما د ملي ټیم یو مثال د ما یو سټیپ مدا و د ملي ټیم ته ورسېږم او شکر د خدای ته دې مقام ته ورسېدم زحمت من ډیر وېس اتسنګ سمره دی ولیدله سمره مې ولیدله د دوستان او د فامیل دواګانې وی او تشویقونه او هم څه کوي ملي ټیم ته ځان ورسوي نو تاسو سره خود حفیظ صاحب تشویق وو دوی نه به وکړو چې د برخې ته چې راتلې بیا مې رشته ځانګړې کولې او ممکن د ورزش برخې ته راتک چې ملاتړ شي وو هغه وخت کې اول کې نه اول کې لک مشکلات وو مونږ ته بعد غنه سره لک مونږ پیشرفت وکړو اول د خپل درته بعد غنه تشویق د کورنۍ پیدا شو بعد غنه بعد عمران میرا واست عمران باندې ډیر کور کې نیوکه کال صدا تا درس مخ کله دا بیا مې وخت غتم پانتون زمينه مساعده کړه درس مې پیویل ما ته لغه ډیر شوق ورده شرمال کړه درس وای خو تمرین مو کړه درس مې بیا تمرین نه سره بیا خو وخت درس مر سره شروع کړه بیا غنه بعد زمير علاقه مندي پیدا کړه دا بیا د استعدادم سره پهلواني کې ولید بیا اولمپیک استادانو ډیر تشویق کمال ده خدارشته مختوی سایمه میر ادم سره پهلوانی ته په دوه شتو کې قرامان ته دا ډیر خی او اوس خود روزنه برخه فعال ده څومره ځوانانو ته مو روزنه ورکړی یا ځوانانو مو روزنه څه خبر خمن شوی دي وقت درته ما ډیر ځوانان ته ما تمرین ورکړی دا یعنی درته په زرها ځوانان ته ما تمرین ورکړی دا اوس ماشاءالله ډیر ښه فایټران سیوی دي د آسیا په سطح د جهان په سطح لوبي کوي اوس هم په کلبداري بوخت ما بله صحیح او زمیر تاسو کوم دوه درې رشته بدلې کړې دي بلې رشته ته اراده شته بلې رشته ته خو مثال د افغانستان کې ځینې رشته دي هغه په افغانستان کې نیست مثال که اوس هم کوي د ریواد نه بهر لار سم ځینې رشته دي لکه جیجیسو هغه مثال د پالوانی او د فری فایر تر څنګ هغه رشته ده نه سپ نشان ده بګي کوي سم تغیر شته کې هم ګډون وکم سا ځینې رشته او دې تر څنګ ما نور د دغه فوتبال کرکټ او والیبال د سیالو سره ما شوق ده یعنی دا د سیالو غانم ځینې وخت دوستان سره د مسابقه یا د فوتبال یا د کرکټي ګډون کوم نو کله کله چې د ورزشکاران بیا د سټیج ته ورسیږي یا خپل ځای ته ورسیږي نو دا لیمټ هم ځان ته ټاکي چې تر کومه باید ولوبېږي څومره لوبو ته نور اراده شته یعنی تر څو ته وسم کوي ته خلو به وکم او تر هغه وخت فټنس پورې تړلې ده نو نو زمیر صاحب وې دا ورزش چې څوک کوي نو ځوان ساتي سړی اوس ډېر عمر لرونکي خلک هم باید ورزش ته به تشویق شي نو دا ښه معلومدار خبره ده کله ته ورزش کوي مثال د مثال یو خو ورزش کار ته مثال یو پروفیشنل ورزش کار او مثال ځینې خلک ته هغه دی ورزش کوي مثال هغه دی وینې د غوار د فشار نه د شان مثال دا شان مثال وینې غوار ولري معلومدار
ته ګولۍ خورې دوا خورې د تداوی کې مرنه دوا او تداوی هم د خپل او تاثیرات لري همدا تا عمر نه یو څه کمی د دې تر څنګه کله ته ورزش کوي هم سه ورزشکار د همدغه لار تک نه ښکاري د قوارین ته وګوري پوهېږي ته ورزشکار ده ځکه مثال چست چالاکي هم سه هر لحاظ نه فکر وکړي ورزشکار ښه ده څوک ورزش کوي بدون د هغې نه مثال پروفیشنل ورزشکاري ده او عادي خلک هم ته ورزش کوي هغوی صحت لپاره ډېر ښه ده ډېره مننه څو لنډې پوښتنې هم لرو ځینو ځوابونه هو نثر هم کېدای شي خو یو ځل حشمت ته ورځمه چې حشمت ډوډۍ تیاره کړې که نه حشمت د ضمیر خبرې خو دې واورېدې که نه چې ورزش سړی ځوان ساتي تا په دویمه ورځ پرېښې ولې موږ هم ځوان یو نو خو سپینګیری کېږي که نه ژر وروره زه هم پهلوان یم داسې نه ده دا بیرون ته وځو چې دا ټول خلک ماته پهلوان وایي که نه تسلیمېږي نه تسلیمېږي نه خواړه مدد خواړه مدد زه دا خواړه راوړم ته بسم الله که سنه چې موږ غېږ کې پسې راشي څو لنډې پوښتنې یو پوښتنه به تاسې نه وي یو به له دوی نه وي نو که د هو نه ځواب هو نه او که تفصیل دې غوښته تفصیل ضمیر حفیظي صاحب تاسې ته هم راګرځم خو لومړۍ پوښتنه مې امرالدین حفیظي دا تاسې ده که ورزشکار نه وی کوم بل طرف ته مو خیال و که ورزشکار نه وی او تجارت ته ضمیر تر ټولو هغه ترخه سیالي چې ښه خاطره ترې نه لرئ یادېږي مې نه ترخې سیالۍ خو وینو یعنی داسې فکر یاد کې مې نه راځي کله د ورزش څخه زړه بد شوی هم دی والا بعد وخت کې و کوم ډول پهلوانانو څخه ډار لري که سر په ټولو خبره ده یعنی څنګه وایم سر په ټولو ده سر په ټولو بله وروستۍ پوښتنه دا پوښتنه دواړو ته راجې ده خو کوم له تاسې ځواب به هم له تاسې واورم ورزش کې په کوم څه ډېره بخیلي درځي داسې دا څه رقابت باید هر څوک ولري سالم رقابت خو متاسفانه دا خوشبختانه افغانستان کې نه لرم خارجیانو سره لرم خارجیانو سره شته دی داخل کې داسې ستونزه نشته نه داخل ټولو مارونه دي بله ښه ضمیر حفیظي بله پوښتنه دا ده چې تاسو خو داسې معلومېږئ لکه غبرګون یې که نه خو اوس به دلته هغه د بخیل او هغه د څنګه وایي سخیتوب کیسه هم معلومه شي اخترونو کې یو بل ته کالي کوئ ما خو معلوم دا راته کالي مشرور باندې کالي مشرور باندې خزانې در باندې تاوان کنو کور کې بیا څوک غوسه ډېره کوي کور کې زه ته غوسه ډېره کوي او د خوښې خواړه دواړو نه پوښتنه ما د خوښې خواړه دغه قابلي قابلي پلاو قابلي پلاو مانه موږ دلته نور ستړي شو که نه نه خو بیا دلته هغه کوم وایي قابلي پلاو مې ماده کړی ولې وایي چې څوک چې حاجي صاحب بیا به قابلي پلاو خوري که نن ښه دی ورزشکاران به سره دي ستاسې د خوښې خواړه غوښې باب کباب کاری داشه او د مای پخې مې یادې نه کړې که نه مای پخې والا رسېدلې نو خواړه راورسېدل او ذایقه به یې وګورو بیا به د حشمت د لاس پخلي په اړه یو نظر کوم لرو همدې ته انتظار دی که نه مسابقې ته تیاری کړی دی صحیح ده مهرباني وکړئ ذایقه به یې وګورو چې د مای پخې ښه دې ته د مای پخې وایي که نه رښتیا د مای پخې دي که نه بل څه دي ولا ښکاري په کې څه خو پکې شته نه ستا په کې څه نه چې وزرونه یې په کې اچولي دي نه خیر که هغه تم یې معلوم شو نه د مایي غوښه هم ده او نور ترکاري هم لري خرما کرم پیاز د سبزیجاتو څخه هم باید استفاده وکړو صحیح ډېره ډېره مننه له تاسې دواړو خو له هغې وړاندې به یو مننه مالي ملاتړ کوونکو څخه هم وکړو بېرته راځو شفا د انارو جوس څخه په مننه چې زموږ د خپرونې مالي ملاتړ یې کړی که تاسې هم غواړئ چې غوره ذایقې څخه یې برخمن شئ نو کولای شئ چې نوشي جانې کړئ حفیظي صاحب ډېره ډېره مننه کور ودان چې راغلې خپرونې ته یې تاسو نه د شمشاد تلیدین لیدونکو نه تر اوسه موږ سره پاتې شول خدای دې کړي چې خوشحاله کامیابه افغانستان ولرو تل دې بیا افغانستان ژوندی دې بیا افغانستان ډېره مننه له تاسې هم ډېره مننه ضمیر تاسو نه مننه تاسو ښه همکارانه تاسو تکړه اشپز نه ډېره خوندور خواري چې موږ باندې د مې پخې وخوړلې که نه بله ډېره مننه حشمت ډېره مننه له تا هم چې زیار دې وویسته او نن دې نوې خواړه چمتو کړې مننه ډېره مننه
لیدون کولتا سیم باندې خپل ټول ټکنیکی همکارانو څخه په مننه چې د خبرونه په جوړښت کې را سره زیار ویست. دا و د سپوږمۍ خبرونه چې د دوه تنه ورزشکارانو سره مو د خبرونه درلوده، خو البته دا لومړی برخه مو پای ته رسیږي، دویمه برخه هم شته، د هغه مې روي تر بلې دا خبرونه ښه وختونه ښې شي به لوی علمو مل. سلامونه سلامونه، وخت په خیر. هیله ده چې خوښ جوړ او روغ اوسئ او د صحت جامې مو هم پرتن اوسئ. یو ځل بیا د سپوږمۍ خپرونه پیل شوه او لومړۍ برخه یې پای ته ورسېده، دویمه برخه یې پیل شوه. په دویمه برخه کې هم راسره یوه ځانګړې میلمنه شتون لري، نو د خپرونې تر پیشې پورې سره ملتیا وکړئ. قدرمنو او درنو لیدونکو، څنګه چې تاسو پوهیږئ، په هره خپرونه کې راسره یوه میلمنه شتون لري چې نن هم راسره یوه سوداګره په سټوډیو کې میلمنه ده، په خپرونه کې راسره میلمنه ده. نو ورځو به دوی ته به ښه راغلاست ووایو. نن نو خپرونه کې راسره ظریفه رضایي میلمنه ده. ظریفه جانې، ښه راغلاست خپرونې ته، ستړي مه شئ. سلامت باشین، تشکر از شما که ما رو دعوت کردین دې برنامې ته. ښه ظریفه جانې، پیل به له دې وکړو که د خپل د معرفت په اړه راته ووایئ چې ظریفه رضایي څوک او په کوم ولایت کې زیږېدلې ده؟ ما خود ما از این ولایت کابل هستیم. تحصیلات ما در رشته زمین شناسی کابل بعد تمام شده. ما در این بخش چند سال پای وظیفه هم داشتم و بعد از تحولات که صورت گرفت، ما چون یک ذره مشکلات بود و وظیفه نتونستیم دوباره وظیفه اجرا کنیم، باز رو آوردیم به خیاطی. قبل از همین تحولات ما خیاطی داشتیم، کارخانه کوچک خانگی داشتیم که صرف خانما کار میکردن، من خودم در او بخش کار نمیکردم، همراه خواهرم هم کار بودن. و بعد از او دیگر ما مجبور شدیم رو آوردیم به خیاطی و اونجا کاروبار شروع کردیم. کاروبار فعلا الحمدلله کلان کاروبار داریم، تولیدی داریم و در سطح کابل، حتی در سطح ولایات و حتی آردر خارجی هم داریم. ظریفه جان، را به شور زدکر و لڑای تا چه زدکر مو چرت را رسولی او کم زدکر که می پایل کردی بی البته؟ ما درس خود دمی کابل شروع کردیم، در لیسه ناید شهید شروع کردیم، مجرد به تمام رسید. بعد از او در انستیتوت نیمه مسلکی در خود کارت چارت ما میرشته زراعت تمام به اتمام رساندیم. مهمی است که ما مثلا یک راه حل پیدا کنیم، از کدام طریق میتونیم که حتی به خود و یک همنوع خود یک زمینی کاری رو ایجاد کنیم. حالا اگر در بخش زراعت نتونستیم، در بخش صنعت میتونیم. اگر در بخش صنعت نتونستیم، در بخش بعضی مثلا تولیدی یا خیاطی یا هر بخش میشه انشاءالله که پشت کار آدم داشته باشه. درسته مشکلات از در بین مشکلات، بعضی وقتا مشکل اقتصادی می باشه، بعضی وقتا مشکل از بعضی فامیلی می باشه، اما با وجود مشکلات باید آدم قوی باشه و پشت کار داشته باشه. اصلا فیصد همه درست. یعنی در درون هر انسان یک استعداد نهفته، باید هم استعداد با رخ بکشیم و تمام کارهایی را که مثلا ما میتونیم انجام بدیم باید انجام بدیم. خب ظریفه جان، میایم سر کاربارتان، فعالیتهایتان، چاری فعالیتون رو موسیقا رواندی پا دقیقه ورسته و که چرت رسیدلی دی لکم زی مشروع کردی و فعالیت های ما زمان ما زمان شروع رو برتون میگم. تقریبا فکر کنیم ما دو سال غیر مسلکی کار کردیم، یعنی در خانه کار کردیم. شاید سه سال یا سه و نیم سال میشه که ما مسلکی کار میکنیم، جواز گرفتیم، عمومی کار میکنیم. زمانی که ما شروع کردیم با یک پایه چرخ دستی شروع کردیم، ماشین خیاطی دستی که هم از مادر جانم بود که فعلا هم دارمش.
و کم کم مشکلات دیده زحمت کشیده با ماشین های برقی خریداری کردیم چون خواست مشتری از پیش ما زیادتر شد. حتی ما چون قراردادی کار میکردیم با دکاندارا کار میکردیم، قرارداد از دکاندارا میگفتیم میدوختیم دیگه. کم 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 دمو تا زمانی که در خانم کارخانه بود تقریبا ما میتونستیم میتونم گفته یک ده نفر در خانه کار میکردن. و حال فلحال الحمدلله چون کارخانه ما رسمی شده و مرکز فروشا داریم، نمایندگی ها داریم در سطح کابل و یکی دو ولایت که هستن، حال هزار بار شکر میتونم گفته که حداقل یک 200 نفر مصروف کار از در کارخانه ما. ډیر ښه صرفې جانې، یعنی اوس مو کار انشاءالله پراخه ده. مخکې تاسو وویل چې موږ صادرات هم لرو بهرنیو هیوادونو ته. کوم هیوادونو ته مو صادرات درلودلي تر اوسه پورې؟ ما در دو بخش کار میکنیم. یکی بخش تولیدی ایجاب است که صرف افغانستان، یعنی ما این را صادرات نمیکنیم. و بخش دومش که است که بخش لباس های ملی خود ما، یا لباس افغانی است، گند افغانی است. بخش میشه گفت صنایع دستی یا می بخش است که دهی باز الحمدلله صادرات زیاد داریم. ما تانیسیم که یعنی اعتبار بازار خارجی را به خود جلب کنیم. جرمنی صادرات داریم، امریکا صادرات داریم. ای که فامیلا آردر میتن، او خو یک گپ جدا است. ما به دکاندارایی که اوجا دکان دارن به شکل عمده، به شکل عمده، به قیمت مناسب، به کیفیت خوب برشان آردرشان فراهم میسازیم و برشان روان میکنم از طریق کارگو. البته شدیر شدیر شد انشالله چی مخمخ که همیه دوانه وکره چی لا نور وزلیگی، لا هم نور کامیاب و موفق وسی. او قدر ملدون که تاسو غواړی چې په خپلو پښو ودرېږئ، هغه میرمنې چې په کورونو کې ده اوس زمونږ خپرونه ګوري، نو هغه که هر استعداد لري، که خیاطي ده، که د مریو ګنډل دي، که د خامک ګنډل دي، نو تاسو هم کولی شئ چې ظریفې جانې غوندې خپل استعداد راونغړئ او په هغه استعداد باندې ځان ته یو مړې حلاله روزي پیدا کړئ، او همدارنګه د خپل د فامیلونو او خپل د کورنیو د افتخار مایا اوسیږئ. ښه ظریفې جانې، هغه مواد چې تاسو کاروئ په ګنډ افغاني کې او په حجابونو کې، البته تکه فیته ده، مری دي، همدارنګه چرمه ده، که نه دا د کوم ځایه راوړئ؟ ولایتونو ته ځئ ورپسې، که نه په خپله مرکز کې پیدا کیږي، او کله همسایه هیوادونو نه راوړل کیږي تاسو ته څنګه؟ اگر از بخش حجاب ومویم، چون صرف معلوم دار است که در بخش حجاب کار میشه، یک نوع تکه است، یک جنس است، منتها در رنگاش ما او رو باز از پاکستان میخواییم. اما اگر از آدرس لباس افغانی صحبت کنیم، یا چون یک لباس ترکیبی است، مشتری به ذوق خود میخواییم، باز ما از بازار مندوی کابل، از ولایات بعضی یخنا یا بعضی چرمای دزدوزی خود از سمت خوست و پکتیا و اونجا برای ما میارن، اونا دستوزی هست. یعنی اونجا خانم هست که بخاطر شما کار میکنه؟ بله، ما از اونجا خریداری میکنیم. او سم تو اینه واقعیت بیشار در حساب دستوزی خودم دست بالا دارن. خیلی یعنی دست بالا داره و خیلی پر میباشه مقبول. یک قسم کار میکنن که خودم حیرت میبارم در کارشان، در کار دستوزیشان. من امروز یک چیز رو دیدم، یک خانم یک لوحه یا یک تابلو را به شکل گراف دوخته بود که من خودم به او ظرافت، به او دوخت، اونا حیران ماندم. و واقعا این خانمای افغان هستن یا که قسم استعداد نهفته یا قسم استعداد دارن. تشکر دیگه کس داشته باشه. 100% هم درست. سلامت باشین ظریف جان، تشکر. قدر ملدونکو لطاسق هم من نکوم چیز من قدق پروانه لیدون که پات شوی سی تر دشی بپوری او یوا من نکوم ده شفا انا رجو سخه چیز من قدق پروانه مالی ملاتاری کنه. او سامتو در ملدونکو یوالان دشانده مخلو بیرتلا گردوز چرتلار نشه ایسه من سرپات شی. We'll be right back.
بیا هم ستړی مشه رسپوګمې خبرونه ته ظریف فرزایی سره د دوی سره به خبراتو ته دوام ورکو. ظریف جانې په کوم ولایت صادرات لري او البته کوم ولایت ډیر یعنی ستاسو مشتریان دي او لیوال چې ستاسو دغه کار چې ستاسو کوی د خریداري کې ورنه وای خلی؟ از مو د ولایت کجا به پروان بومیم در اونجا یک نمایندگی داریم که اونجا بسیار وقت ما از یک اونجا یک نمایندگی دور کنم بسیار راضی هستم. در کابل خود چندین نمایندگی داریم و در مزار شریف هم البته به حساب بخش حجاب نمایندگی داریم اونجا روان میکنیم و اونجا خوب است راضی هستم. فعلا دمی قسمت ها ما چی داریم نمایندگی داریم؟ البته در کابل با زیاد داریم خدا مهربان است انشالله در ولایت چهار نمایندگی داریم در کابل در ولایت هم انشالله که در ولایت های دیگه هم مشتریتان زیاد شود کارهایتان زیاد شود بخیر ما دعا میکنیم و به خاطر که خانمای افغان زحمت میکشن کار میکنن انشالله که موفق کامگار باشن تمام خانمایی که همیکنون از تلویزیون شمشاد ما را بیننده هستن. خب خانم رضایی در اینقدر سالهایی که کار کردین پشت کار بودین چقدر مشکلات را متحمل شدین؟ اولا مشکل خود زیاد متحمل شدیم یعنی بی حد بی اندازه. ما زمانی که خواستیم در بازار یعنی در زمانی که در بازار آمدیم ما از خواب که یک خانم راحت تا صبح میخوابه ما از خواب خود گذشتیم یعنی مشکل بدون از یعنی مشکلات فیزیکی خیاطی زیاد کار کردیم بسیار مشکلات دیدیم تا جایی که ایجا رسیدیم یعنی تا کامیاب شدیم اتم آردر میداشتیم که ما یک هفته وقت میداشتیم یا ما 1000 لباس باید تسلیم میکردیم ما شب و روز کار میکردیم. البته مشکلات اقتصادی هم زیاد صدرای ما قرار گرفته مشکلات بازار هم صدرای ما قرار گرفت مشکلات جنسیتی هم سر صدرای بازار یا صدرای ما قرار گرفت اما بازم دیگه ما تجدید نظر نکردیم ما پیش رفتیم تا جایی که امکان داشته باشه تا جایی که یعنی مبارزه میکنیم و کار میکنیم. یاد کردین گفتین که مشکلات فیزیکی یا هم خیاطی کس میکنه یعنی شانای شاید دستش و کمر شاید درد میگیره تا بالا به خاطر این مشکلتان به پیش دکتر مراجعه کردین نکردین بخاطر که یک مشکل است که طبعا بله 100% خودم هم همکارای ما که دمی بخش کار میکنن گفتم ما زمان وقت شد که ما تا 4 صبح کار کردیم و 8 صبح دوباره پس حاضر شدیم در کار خود حاضر شدیم دی به حساب می گپ سوال گفتین ما تمام همکارای ما به حساب دکتر رفتیم دمی از شانه و گردن. ظریفی جانی په دغو کلونو کې څومره لاسته راوړنې درلودلې د خپل ځان لپاره د خپلې کورنۍ لپاره او د خپلو یعنی کارمندانو یا هغه میرمنې چې تا سره کار کوي څه لاسته راوړنې تا درلودلې د هغوی لپاره؟ بزرگترین دستاورده که به خودم دارم و پرسونل که همراهیم کار میکنن همکارای که همراهیم کار میکنن که استقلال مالی داریم. بزرگترین به نظرم دستاورده میست که استقلال مالی دارن. به نظر ما بزرگترین دستاورد یکی همی است که یک خانم استقلال مالی داشته باشه و برای خودم شخصا همی است که بسیار خوش هستم که تانستیم زمینه کار برای یک چند نفر که مشکلات مثلا اقتصادی دارن چون خیاطی یک بخشی است که به سواد ضرورت نداره. یک خانمی که میگه من چی کار کنم من سواد ندارم بر من چی کار است خیاطی یا موردوزی یا بخش باف دخت بهترین گزینه است که از ما دروازه امی کاربار ما برای امی خانم ما باز است در هر بخشی که توانایی داشته باشد ما برشان کار فراهم میکنیم شون دیست خیرسی تل دیخوای لرز دیفی جانی او هم درنگنو چه کارمندان دی هم دیرشی او هم میرمونه چه بکور بندی نستی دی یعنی خیاطی زده موردوزی زده دلاسکاری زده نکولیشی چه درسی میرمونو سر یوزشی او خپل هغه لاسي صنایع ټول دنیا ته او ټول جهان ته ورښکاره کړي چې افغان میرمنې داسې یو استعداد هم لري. ظریف جانې تل دې په کارونو کې وځلیږي او ځلانده اوسې. ښه یو برخه د خپرونې زموږ د پخلي برخه ده چې د پخلي برخه کې زموږ همکاران هر کله زیار باسي زحمت باسي او زموږ لپاره خواړه چمتو کوي نو نن یې هم خواړه چمتو کړي دي که دې زړه وي چې خواړه راواخلو او ماته به کیسو ته خپل دوام ورکړو. قدرمن لیدونکو
زمونږ همکارانو زیار ایستلی دی. فش پای پخ کړی دی، نو نه پوهېږم دا معنا به څه وي، خو مقصد نوم یې همدا ده. رنګ خو یې ښه ده ظریفې جانې، ستا په نظر څنګه ده؟ خوب است بسیار. خواهش میکنم. دلچسب خو معلوم میشه. مزیدار اخکاری کنه. آمد خو معلوم میشه. نه از من هم کارا نمیشه زیار بسیار و خواندور خواهد پخی. دکور بکارنو که سنگه زدی پیجان سهم اخلی وان داخلی زکا ستارتول کاربار بیرون دی فکر نکوام دکور بکارنو که دم را سهم ولاری. چرا نه سهم یعنی وقتی که بیرون میرم ما کاربار بیرون میکنم، وقتی که دخانه میرم من حیث خانه ما خانه، من حیث یک مادر، ما وظیفه می مادر هیچ وقت را خانه میکنم، من حیث یک خانم خانه وظیفه خانم خانه را هیچ وقت را خانه میکنم. درست است شاید یک کمی و کسری باشه رسیدگی نتونم، اما هیچ وقت را خانه میکنم. یعنی دکور غیر دن راضی دی؟ راضی هستم، مجبور است. خیلی سیده دی خواه که خواهر دیسی دی ظریفی جانی؟ والا غذای مورد یعنی دلخواه ما فرق نمیکنه، هرچی باشه میخوریم. پخارو که دیت سپا دیرسی؟ چون ما آدم کارگر هستیم، در بخش کار که باشی بعضی وقتا یاد آدم میره که ساعت چند است، وقت غذا است یا نه. وقتی که طرف ساعت سه میگن 3 بجه روز است، یه در فکر از این نمیشیم که ما خوب است خراب است چی است، فقط میگیم بخوریم که شکم شکم زیادتر ما دمت عادت کنیم در حساب کاربار، اما در حساب خانه وقتی که یا میمان باشه یا کسی یا بخوایم یک عوض ها چیز جور کنم زیادتر من منتو رو خوش دارم. دیر خیلی ظریفی جان یه جزت منو نگولی چی خپروانی تر اقلی پا و پراتک ریز منگ خپروان الله خیسته و رنگی نکره نو که دیروستی پیغام به تو که کمسلاری دیشم شد تلویزیون کمید خدمت کدی مهربانی؟ اولا کدام پیغام خاص ندارم، فقط وقتی که ما خانم ها یا مثلا یک گروپ خانم ها یعنی آستین همت بالا کردیم، میخواهیم یک کاروبار کنیم، ای که خرید یا مثلا خرید از یا آردر دادن به خانما ای خودش یک حمایت است، حمایت مالی است برای ما دیگه. من می توقع دارم از هموطنهای عزیز ما که زیادتر اگر در یک جای با یک خانم کاریگر برابر میشن کش کردن خریداری را از خانم زیادتر داشته دیره من نشونده ایسی قدر منو لدون کو لطسخ یو زلبیا منه نه چیر سپوگمه دیخ پراوانی لدون کی هسته یو خپل اخ پراوانم را سر پمینه بنده و کتله او یو منه نه باوکم در شفا نارو جوسو سخه چیز منگا دیخ پراوانی مالی ملاتاری کرده قدر منو درون لدون کو دو از منگا دی ننانه سپوگمه ایخ پراوان البته تر بلیخ پراوانه چیز برشنا صدقی سر لخپل تخنیکی هم کرنو او سر لنویو میل منو سر استاسو پدرنه چوپر که حاضریگم تاسو پلو یو بخون که اللہ سپار ملامو ملشا خیچاری لاله دلمو مننه دغه خبرونه تاسو ته د شفا انارو جوس لخوا وړاندې شو. رښتیا د انارو هر جوس شفا نشي کېدلی. د انارو جوس شفا ده او د هر انارو جوس شفا نه کیږي.